تیرا جمعہ مدہ خلافت متعلق خبر شروع کرے وقت کہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا وفات نفس سوک خلیف شو وغیب سے یہ سلسلہ را روانہ وقت او بیا می داوی دیو چھے دا حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ دور او زمانہ را لہ یو دور او زمانہ دا سی وچے دا صحابہ خپل منس کے اختلافات و آخر وقت کے بیا دا حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ سلطنت او داغی حکومت مستحکم شو. حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ پخپل زندگی کے او پخپل جن کے لا وفات نو دخپل زوید پارا یزید ابن معاویہ پارا لخلقن بیعت اغشتل شورو کرن. اس دے زمانہ کی چھے انتخاب کی گی دا مشن و آغا دا اٹونو پا ذریعہ کی گی او آغا زمانہ کی چھے با انتخاب کی دنو دا بیعت سلسلہ بوا خلق با یو مشر للاس ورک بس دا بداغوی اٹو نو پخپل زندگی کے و پخپل جن کے دا خپل زوی دا پارا دا یزید دا پارا بیعت شروع او چونکہ اگر پخپل جم دیو حکومت اخپلو دا حکومت چی سمر والیانو گورنران اگر اخپلو دا فوج سربراہانو مشران اخپلو نو دا مرحلہ و تریر آسانو عام مسلمانانو دا فتنین او دا انتشار دا بچکی دو دا لاسا دا یزید بیعتو مدینہ منورہ کے لعام بیعت نو شوے دے درمیان کے حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ وفات شو دا مدینہ شریفے والی تہتلار اور سیدلا جی معاویہ رضی اللہ عنہ کو وفات تے اگر پا شام کیو خطلہ خلق و تغگمک و چی دے وفات تے او دو آئے چی اگر بیمار دے نا جوڑا دے او پا خپل جن کے دا خپل زوید پارا دا خلافت او دا بادشاہ ہے بیعت غواری مکہ خلق و تدا پتا ہو لگی چی دے وفات تے نو بیا بخلق انتشار جو گی غد مکوا دا مدینہ شریفی چکم گورنر دے والی دے اغا مشورہ اقلا دا خپل نائف سرا معاونی او صلیو ایر خراب صلیو مروان دا ابوانو میہ قبیلیو مخ کی خسلیو او دا دے گورنرین او دا دے ولایتنا رست بیاد دا کردار دیر خراب شوی دے بہر کیف داغی گورنر داغا مروان سر مشورہ اکر چی سوکم مروان ورطوی چی پا دو کسو زی اریگم چی غیب دی یزید سر بیعاتو نکی یو حضرت حسین رضی اللہ عنہ او دویم عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ عنہ دا دو کسانو باندی اریگم چی دی بیعاتو نکی او باقی خلق با او کی خوک دے دو کسو بیعاتو نکنو دا نورم نکی وی سوک ما وی دا دوالا رو گوالا او ورطو آیا چی معاویہ سے ما تا خطرہ لے گلے دے دا یزید دا پارا بیعات غواری دا بادشاہ نو کدوی در سرام مادشو بیعاتی اوکا خوڑی رخدا او کدوی انکار اوکا نو سرونت پاغذ قلم کا نو کدا دوالا دے ملکل نو نور خلق باوی ریگی نو فورا با دا یزید سرام دا بادشاہ بیعاتو کی او گوری کدی دوالو بیعاتو نکنو دا مدینہ شریف خلق یا گیر چا پیرا نور عرب بم بیعاتو نکی انتشار بجوش اگور نرخص سڑیو نرم دلو حضرت حسین رضی اللہ عنہ رو گفت خود دے پویشو چی دا یزید
د پارمانه به اتخلی او پدیم کوئی شو چه حضرت معاویه رضی اللہ عنہ وفات شوه دی اگر چلا عام اطلاع مدینه منوری تا نو رسید دی خو چه دا ما غواری نوم دا چل دی زان سره یو سو قسان بوت للاو غیر دا گورنر دا محل نا دا دربار نبار ادرو لاووی کما آوازو کنو ما پسی را ننوزه اسی نما تصدن نا مصیبت یا فتنه جوڑنش چه دی سنگ ننو دا گورنر ورطاون اقا خبر اقلا به ما خودی لرا گفتی معاویه رضی اللہ عنہ بیمار دی او اغد اخبر زوی یزید دا پارا دا بادشاہ بیعت غواری نوتا میرا بانیو کوا غصر بیعتو پا حضرت حسین رضی اللہ عنہ قویشو اغور توی چی ما تا پتا دا چی تا ام دیل گفتم او زمادا هم یقین دی چی حضرت معاویه رضی اللہ عنہ وفات تی وی بس تا ما دیل را گفتی چی تا بیعت کے وی مالا مشوری لوخ را کم زبا پی سوچو کم مشورا با پی اکم پی دیر خدا حضرت حسین رضی اللہ عنہ تی بار رویتا گورنر چی بیا دا خپل معاون سرا دا خپل نائب سرا مشورا اکلا دا مروان سرا مروان ورتوی انتہائی غلط دی اکلا کبیعات نکو نو وجلی بری نو کدیر وجلی وی نور خلق بیرے دلی و طولو با دا یزید بیعات کو مجھے دیدے نا بچ شو سے قابو کو لینا شا او گورنر وطوی افسوس مروانا تا زمان لاس دا پیغمبر علیہ السلام پا خار کے دا نبی علیہ السلام پا کلی کی دا غدن وسی پا وینو رنگ کول غواری اللہ نا نہیں رہ گی دا پیغمبر علیہ السلام خار دے دا نبی علیہ السلام کلی دے دا غو وطن دے او دام پا یقین سرم انتا معلوم دا چه حضرت حسین رضی اللہ عنہ دا نبی علیہ السلام نو سے دے دا لور دوے دے زمان اللہ سولی دا آقا پا وینو باندے رنگم اچھر دا سے نشم کولے بیعت پتی والی بے اسے نشی قابو کولے سبای اور پسی بیا استازے اولے گا چه تراشا و منسرا اگا خپل خبرہ کے مشوراو کا حضرت حسین رضی اللہ عنہ تبیائی اوشپا محلت واغشتا چی ماتی او مشپا انتظارو کا زو مشورکم او پا غشپا کی دن مکی مکرمی ترا روان شو سمر دا پیغمبر علیہ السلام دا خاندان دا حضرت حسن دا حضرت حسین رضی اللہ عنہما یا بنو حاشم کی دا پیغمبر علیہ السلام کم خاندانو اگا طول دشپی او خانو باندے سوارشو مکی مکرمی ترا غلق مطلب یہ دو چی دلتا اس جنگ او جگڑا جوڑول او اختلاف و انتشار پیدا کول ندی پکار دا پیغمبر علیہ السلام وطن دے زب بیعت نکوم دی با پزور را نقواری نلوی جنگ او انتشار ہوئی نتوی دل دا مسلمانانو بشوروش عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ عنہ ہم دا شپے پٹ پا پٹا مکہ مکرمی تزان رو رسو مکہ مکرمہ کی دی یو بل سر مشورے کولے کہ اس سو کو آیا دی یزید بیعتو کو عام و خلق بیعت کرے دے او زی پا زی باندے دا زور حکومت قائم دے شام کے مدینہ شریفہ کے پا بسرہ کے او گیر چا پی رچنور سمرا لاقی دیل تکے تولخ پل فوجی کمانڈران دی دا بیت المال مشران دی فوجی جرنیلان دی بادشاہ والیان گورنران تول دا دری اس منگ دی حالت کی سوکو منگ کا دا بیعت کو امنا مناسب دی ولی زکر چی کم خلافت دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انا غدا خلافت ندے دا پیغمبر علیہ السلام خلافت خو طریقہ بداوا چی کم دا ریخا وندان بو او خیار او کوئی خلق بو اغیب راجم شو اغیب اخپل منس کے فیصلہو کا چی کم انسان دا بادشاہی دا پارا اہل دینو ابے بادشاہ کر دا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بادشاہی و خلافت امدغہ سوا دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ خلافت امدغہ سوا تروسا پوری موروسی بادشاہی نوارا گلے نا حضرت ابو بکر صدیق پل زوے بادشاہ کرے دے نا حضرت عمر فاروق پل زوے بادشاہ کرے دے بلکہ عمر فاروق رضی اللہ عنہ چکلا پخ پل جن باندے خلیفہ مقررہ انہیں شورہ جوڑک دے اسو قسانو
وی چې زه وفات شم نو دا شورا دا سو کسان به کینی او دوی به مشوره وکړي چې څوک د دوی خوښې هغه د بادشاه کې همدغه شپږو کسانو کې چې کم د چا خوښې وی زما زوی عبدالله بن عمر بم پکې ناشتی خدا زه ټولو ته اعلان کوم چې هغه له به بادشاهی نه ورکوي هسې مشوره دی والی خو بادشاهی به هغه له نه ورکوي بیا د هغه نه پس حضرت عثمان رضی الله عنه په خپل ژوند داسې نه دي کړی چې د هغه زوی د هغه په ځای باندې ولاړ دی او د هغه د بادشاه اعلان یې کړی دی نه حضرت علی رضی الله عنه داسې کړی دی حضرت معاویه رضی الله عنه د یو مجبورۍ د لاسه داسې یو مسله وکړله نو په دې اکابر صحابه کرام چې کوم مشرانو ټول خفه وو چې دا مناسب نه ده دا خو په کار دا و صحابه کرام موجود دي د نبی علیه السلام مشران او دیندار او د پیغمبر علیه السلام د مجلس خلق موجود دي د هغوی د خاندان خلق موجود دي نو په کار دا و چې هغوی مشوره کړې وه چې کوم سړی د بادشاه او د خلافت اهل وي هغه ته به بادشاهي او خلافت ورکړې وه بل د نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو حدیث هم د دوی مخکې پروت و د دواړو جهانو سردار مبارک فرمایلی و چې یو زمانه به راشي وی فرمایل ډېر زیات خفه او فکرمند و د خوبه راپاڅېد د الله رسوله ولې خفه وی چې ما په خپل منبر باندې چې دا کم منبر باندې به نبی علیه السلام تقریر کو و دې خپل منبر یو قوم یاد کړ د هغې قوم الکان مې ولیدل چې زما په منبر لوبې کوي نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم دې تعبیر خو ښکاره و چې یو زمانه کې به که شران الکان به راشي هغوی به بادشاهي قبضه کړي د حلالو د حرامو د ښه د بد د انصاف او د عدل خیال به نه ساتي نو د دې صحابه همدقه سوچو اذا اس کم بادشاہ د معاویہ رضی اللہ عنہ نہ پس مقرر شو نوجوان دے الک دے او د نبی علیہ السلام یو قولمو کہ الخلافت بعدی 30 سنہ زمانہ پس با خلافت اصل خلافت چې کم د پیغمبر جانشین وی دیر شکاله به چلےگی داغه نہ پس با عام بادشاہی شروع شي بادشاہان برا پاسی په یو بل بچکونه لګي یو ظلمونه وکړي دا ټولې خبرې د هغې مخکې وې په دې وجه باندې حضرت حسین رضی الله عنه عبدالله ابن زبیر رضی الله عنه دې اکابرو صحابهو د یزید بیعت زړه نه غوښته مشوره شروع وه چې څوک کوفه چې نن سبا د عراق مشهور ښار دی حضرت علی رضی الله عنه دې کوفه کې پاتې کېده هغه شهید شوی هم په کوفه کې دی او د علی رضی الله عنه قبر هغه هم اوس هم په کوفه کې دی د کوفې خلکو د علی رضی الله عنه سره ډېر لوی عقیدت لره او ډېره مینه یې لرله نو هغوی خطونه راولېږل او استازي راولېږل حضرت حسین رضی الله عنه پسې مکې مکرمې ته چې ته مهرباني وکړه کوفې ته راشه د کوفې ټول خلک ستا په انتظار دی کوفه دراشه نو مونږ ستا په لاس بیعت کو مونږ تا خلیفه کو تا مشر کو د یزید بیعت مونږ نه کو حضرت حسین رضی الله عنه د خپلو ملګرو سره مشوره وکړه چې څه وکړو کوفه ته لاړ شم او که نه شم چې کوم نږدې صحابه وو د پیغمبر علیه السلام ملګري وو هغوی مشوره نه ورکوله وی پام کوه کوفه ته به نه ځي مونږ دا مشوره درکوو د کوفه خلک غداران دي دوکا والا سره وکي زړونه به تا سره یې ګورې د پیسو لالچیان خلک دی که پیسې واغشته نو زړونه به تا سره یې او توره به ګورې بیا د مخالفینو سره پام کوه دا غلطي ونه کړي لیکن دومره خطونه درې غټې غټې بوجې د خطونو یو بل بل دا د پسې راتلې او دا اعلانات پکېدل چې د کوفې خلک ستا انتظار کوي ستا په لاس بیعت کول غواړي او ته مهرباني وکړه کوفې ته فورا راشه کرانلې نو دلته ممکن د لانجه جوړه شي د یو هوښیار توب وکړه د خپل د تره زوی مسلم ابن عقیل رضی الله عنه هغې ولېږه وی ته لاړ شه کوفې ته هلته حالات معلوم کا نو که دا خطونه د خلکو رشتې وي او د کوفې خلک واقعي زموږ مرسته کوي او د دې حق مرګرتیا مونږ سره کوي د دې باطل مقابله مونږ سره کوي
نو ما تا بیا اطلاو کنو دو کوفه تا دردم اکدا خطون دروغی او خلقو که زمون سرا دا ظلمی نو اتفاق نی نو بیام را تا ہوا ایز کوفه تا ندردم مسلم ابن عقیل تاری رو اگدو واقعید زیرت مختصر ویم مسلم ابن عقیل لار کوفه تا او دا کوفه خلق و دیر زبردست استقبالو پا زرگون خلق مرگری شو او دا وازونه به کول که دا نبی علیہ السلام دا ترزوی زنده بار دکه مسلم ابن عقیل دا دا حضرت علی رضی اللہ عنہ رواره دی عقیل چی دا ابو طالب زوی دی نو دا حضرت حسین رضی اللہ عنہ دا ترزوی دی دا پیغمبر علیہ السلام دا خاندان انسان دی دیر لوی استقبال شو او زی پا دے بیعت ور سر غائبان شورو شو چی منستا پلاس بیعت دو دا حضرت حسین رضی اللہ عنہ دا پارا او اغتا فورا خطو لے گا چی غمرا روان شو مسلم ابن عقیل چی دا خلقو دا گرما گرمی ولی دلا دا کوفی دا خلقو او دا جوش ولی چی دا خلق خوز من طول تابیدار دے او طول دا نبی علیہ السلام پا خاندان زن قربانی یره دا خلق و اولیدو والا خلق نه دا واقعی دا من دا خاندان میناناک دی من سر محبت تی او زمان نا اولیدو والا دی و یو کس دنی طول دا کوفی خلق و زرگون دا قبائل و گیر چاپی را چی سمرا علاقه و کوفی و خاص خارنا سمرا چی گیر چاپی را دا عراق را علاقه وی دا طول پا یو آواز ور سر پاسه دن او بیعتون ور سر شروع شو من بالکل دا عزیز بادشای نمنو مونگ دا آغا مقابله که دا نبی علیہ السلام نوسی و درول گوارو و فورا درازی مسلم ابن عقیل که دی حالت تاو قتلی و خطی اولی که او پا آغا خط که حضرت حسین رضی اللہ عنہ تاولی کل که تا میرا بانیو که فورا داروان شا کوفی تا ممکن نمکم و کرمه که تا تا خطره میلو شدل تیس خطره نشتا آغا خو آغا ظاهری دا خلق و آغا مینی تاو قتل دا کوفی خلق طول زمان مرگری دی ایس صبح زمان مخالف نشتا او طول پا مون زانون قربان ای حضرت حسین رضی اللہ عنہ تخطر روان شو خو پیاده سفره بلا مزل باو ایخوا یزید تا پتاو لگی دل شام تا اطلاع ملو شوا یا حضرت حسین رضی اللہ عنہ خو مکی مکرمی تراغلی دی مکی خلق مرسل طول ولال بستا خلاف او بیا کوفی تے دا ترزویر او رسید مسلم ابن عقیل او طول دا کوفی خلق ورسر او دریدل او بلکی آوازی او دریدل نا دا اگر دا پارا بیعتم شورو شو اپوی شو اگر بی کدا کوفم دا ما مخالف شی دا مکی خلقم دا ما مخالف شی او دا خود نبی علیہ السلام نو سیده کدی لگم میدان کی او دریدل نو دا طول خلق دا دم رستقی و زمان بادشاہ خوبیا بربادی که دا ما سوگا دا مقابلہ که چه دا بادشاہ دی راشا زور رکاروالا نو دا بسرے کم گورنر و کوفی سر مخی او خار دی دا معراق کرا زی عبید اللہ ابن زیاد اغتا او خط ورو لے گی او اغتا او فورا کوفی تلر شو او دا کوفی خلق پارا طریقہ چی دا حضرت حسین رضی اللہ عنہ او دا عبید اللہ ابن زی مسلم ابن عقیل نا دا آغا دا تبدا دوی نوارو پیسے غوالی پیسے ورکا مشرع غوالی مشرع ورکا پا پیسو کار نکی گئو پا زور کار کی گئو چی سوک مخالفی ختم کا ملکا خدا فتنہ ختم عبید اللہ ابن زیاد چی دکم دا بسرے گورنر و دا یزید دا طرف ندیر آغی کوفی تا او دا کوفی جامع مسجد کے لانو خلق کی زنطرہ جمع کن اگر سر اخبر لخ کر دی دا بسرے نے دان سر روست دی جامع مسجد دا کوفی لوی جماعت کی ادھرے دا او دا اعلان ہو کچھ اے خلق دا یزید کی دا امیر المومنین دی زدہ بسرے گورنر مومال دا کوفی گورنری مراکل دا اگر خط دی نن نپس دا کوفی گورنر میں او ما تے دا اعلان کردے دے چکا سوک زمون برست کئی مونگا غلا پیسے مور کرو اغلا مونگ عزت مور کرو اغلا مونگ مشری مور کرو او قصوب زمون برستا نکی او زمون کو مقابلہ کے دا حضرت حسین
یا دا مسلم ابن عقیل مرگرتیا کئی نو بل چل ور سرنکو بینا مرگنا وجنوی خلقی ہویا رو او چالے پیسے شروع پڑی نونن خدا ور طول دا پیسے دی تا دا پا عراق کے و پا افغانستان کے وزے پا دینے دا خلق ولی نن دا امریکی مرستا کئی ور تا خپتا دا یهود و دا امریکی اگر دا مسلمان دشمنی مور تا معلوم دا دا مور تا معلوم دا چیر دا امریکا و دا یهود زمون پا دی وطن کے سکئی خلقو تا پتر آر سوک کے خبر دی پا افغانستان کے سوک لل پا عراق کے سوک لل دا عراق کے بیدا چی غیوالے چیر عراق چی دینو دا نوی وصلہ و ایٹمی وصلہ دا و حتیار دی وصلہ او معاینہ کار بے لے گل چی دی دی معاینہ کار سرا مدد نکی امداد ور سرا نکی او دن ایٹمی وصلہ جوڑا کڑی دا و دے کڑی دی اگے کڑی دی ترنن پوری دی تولی دنیا تا پتا دا چی پیراک کی چرتا ایٹمی وصلہ خدا چی اسم چاسا پیدا نکلی چو پخ پلے اقرارو کو یا مونگا چی پا کم مقصد پیراک عملہ کولا نویا غا غلط ہو اس قسم ہتھیار پکی نشتا نی پیدا کلی چو افغانستان کی وی ویرا وی دا طالبان چی دی دی وی دا خزو حقوق و عام خلق و تخبل حق نورگی دا دس حق ولا ورگا سمرا دنیا تباک للو سمرا خلق شیدان شو سمرا خزی پکی کنڈے شو سمرا بچی تیمانان شو دا دی امریکی دا ظلم زوی مچی بچی بچی با منی کی دا ظلم کئی طول پاکستان کی نا طول دنیا با منی کی دا ظلم کئی ہر سوک بے منی لیکن بے امریک خلق مر گرے دی ازلان نفرت بدا هر مسلمانی دا امریکی سر ولی بیا خلق مرگره ده صرف دا پیسو دا تمی پلا لک بانده پیسو ور سر لگیا دی ڈالر پا افغانستان کی تقسیم ہے لگیا دی ڈالر پا عراق کی تقسیم ہے آگا ڈالر رو بانده و آگا پیسو بانده دا دنیا خلق پا پلا قبضہ کی واقش تک پیسا خدا سی او شیر ہے قسم دے اللہ دی زمان نم ایمان تا خیر کی یعنی پیسا کی راشی سڑے بیا دی ایمان نم کی ورتی ہے آگا دور دا صحابو او آغا دور دا نیکان و صالحین و آغا تیر شوی دی چه غیبا ایمان کا مقابلہ کی دولت او بادشاہی پار سے لاری تو کلے آغا دور تیر دی اس دا کوف چی دیر آغی او تا اعلانی او کو بس مشران لے پیسے ورکلے دمرا پیسے تقسیم کلا چی دا کوفی خلق و خویا دا مسلم ابن عقیل دا پار دا زندباد نارے کولے او کسا پا کسا گردے دا لوغب کوبوس وراو دا دا نبی علیہ السلام دا خاندان دے او دا دا حضرت علی سے بروارہ دے او دا دا حضرت حسین رضی اللہ عنہ دا ترزوے دے او پرچارو خطونے ور پسیلی گلی ور آغختے او یا تولتے پخپلو کورنو کی کیناستل او بہن اللہ ابن زیاد دا گورنر پویشو چی خبر اخو میں سنہ سے قابو پلا راگے چی کم دا گورنر محلو آگی توخن او دا آگی محل نیلانو وی گورا زبیان در تا دا اعلان کو چی ما دا مسلم ابن عقیل عرض ہے کچی را پیدا کے کچا دی مونگ لرا وستقل ہمیں نام ورکو او کچا مونگ تر دا زیو خوچی دی پا کم زی کے ناس تی ناغل ہمیں نام ورکو او کچی ام رستا اکرانو دا اگر صدا ام دا اگر چی اگر وجنو پری دوئے نا مسلم ابن عقیل تا پتاو لگی دل چی دی خود ما مقابلہ کی دا خدا اعلانو کنو اگر کل دا کوفی خلق تو چرا زی ساسو خما سر ولاری ہے زی کی ولدی اتل لزر تاریخ لیکی پشمیر اتل لزر کسان و سر مرگری مسلم ابن عقید سر 18,000 لیکن نظرم دو درم اور طول را لیلو دا دیو بید اللہ ابن زیاد دا محل نگیر چا پیر محاصر اوکا رازے بستاو زمان مرگری ہے چی دا ختم او دو سر پشمیر پا دا غزه که 500 یا 500 کسان دی دا غی گورنر سر 500 یا 500 و تل زر دا کوفی خلق دیگیر چا پیر محاصره شد دا غی 500 یا 500 کسانو که اغا خلق موچه اغا ردوی دا قومون و مشرانو اغی تیوی شابه کشه بوده دا محل نمی او چه کم خلق دا مسلم ابن عقیل سر مرگری دی اغی لپیسه ورکی لالک ورکی سورہ پیسے کی غواڑی ورکے ہوئے نا خلق رانا پرکے او پخ پلا بیاد قلع سر تو خط او اعلانے ہو کہ اے خلقا زا گورنر امستاسو دا یزید دا طرف مالے دا توفی گورنری را کرد
او زه د اعلان درته کوم چې څوک زما مرسته کوي څومره پیسې چې پکاري ورکوم د قومونو مشرۍ به ورکوم او که چا زما مرسته ونه کړه او د دې مسلم ابن عقیل مرسته وکړه نو خیر یې نشته ما به تاسو مړ کړئ خو درپسې بل لښکر را روان دی. تاریخ لیکي چې یا تل زره کسانو او یا یو یوزی یو یوزی یو یوزی یو قسم ورسره پاتې نه شو نه غریب دغه سې په میدان یوازې پاتې شو. اواخره کې ډېره زیاته د غم او د افسوس واقعه را خو دې هم گرفتار کړ او رې وسته او ځان ته مخامخ ودرو او په دومره بې دردۍ باندې گرفتار که چې دی کله گرفتار کو نو دی ووهه او دا شونډه او دا پوزه او دا غاښونه یې وتل دې نه وینې به دی ځان ته مخامخ ودرو. تو حضرت حسین را لېږلې او ډېر د حضرت حسین رضی الله عنه په حق کې ډېر ستغې سپورې ډېر د کنځلو خبرې وکړې د ورنام جوابونه ورکړل هغه الفاظ مال مناسب نه دي خو بهر کې سړي ته حکم وکړ جلاد ته د محل سر ته وکړې جواب او هلته یې په توره ته سر ووهه او سر او تنه یې دواړه لارې ته وغورځوه چې خلک ته عبرت وایي ویل یې وصیت کوم هغه خو مې ومنه کړه وی وایه څه وصیت دی دی وی یو وصیت خو دارې زما یو وصیت نو بله باقي زه چې ته څه وی نو بس مړ وجنې مې یو کار څه کوې خو زه ستا په لاس باندې یا د یزید په لاس بیعت کول نه غواړم خو یو وصیت مې ومنه وی وصیت څه دی وی یو خو دارې چې زما لاش زما یو رشته دار دلته کې هغه ته حواله کړه چې ما لاش خښ کړي ما د مرګ نه پس دویم ما باندې اووه سوه درهم دی یو سړي قرض دی دغه رشته دار ته دا وصیت کوم چې زما هغه قرض خلاصه کړي او دریم زه یو خط لیکم د حضرت حسین رضی الله عنه په نوم باندې ځکه هغه ته ما یو خط لېږلی دی او ما ورته ویل چې د کوفې خلک زمونږ ډېر تابعدار دي نو ممکن ده چې هغه را روان شوي نو که هغه راغې خو دغه حال دا کم دی دا کم چې زما ما سره دې خلکو چې کومه غداري وکړه خدا غداري هغه سره هم کوي دا هغه ته یو خط لېږمه چې ته مهرباني وکړه ګورې کوفې ته مه راځه د کوفې خلکو چې دا ما سره څو کړل دا حال ستا هم دی ګورنر هوښیار وغوی ډېره ښه رشته دار یې ول راوغوښته درې واړه وصیت یې وکړل وی دا دوه به دې ومنو ستا دا قرض به هم ستا دا رشته دار خلاص کړي خوښه یې خپله ده که خلاصوي که نه خلاصوي مونږ یې نه منې کوو دا دویمه خبره دې منولی که حضرت حسین ته رضی الله عنه ته خو خبره که رانغې جنګ به ونهشي جګړې نه به مونږ هم بچ شو هم بچ او وی دا درېمه خبره دې نه منو چې ستا لاش دې ښخ کړي ستا لاش به همدغسې په دې میدان پروت دی ته نه منو اوچت یې کړ برق د قلا سر ته او هغه ظالم جلاد ته سر ووه سر یې هم لاندې پرېوته او وجود دې هلته ورکړه هغه هم لاندې پرېوته ازای دومره اوچت و تاریخ لیکي چې دې ځمکې له راغې نو دا د خپې د هډوکې مات شو حضرت حسین رضی الله عنه ته په اړومبې خط رسېدلې د خو ورته لیکلي و ځکه د کوفې خلکو په اړومبې ډېر مضبوط استقبال کړی هغه ته خط ورسېد چې د کوفې خلک خو زما مرسته کوي او زما د تره د زوی استقبال وکړ او د عدل او د انصاف د حکومت لپاره زما شا ته ودرېږي زموږ نه ځان قربانۍ خپلې قافلې ته یې حکم وکړ ځان تیار کړې زه کوفې ته څومره چې په مکه مکرمه کې مشرانو هغې ولا مشوره ورنه کړې مز تر دې حده پورې عبدالله ابن زبیر رضی الله عنه ورته وی ګوره د کوفې ځمکې ته چې قطعا لاړ نه شي دغې خاورې ستا د پلار سره وفا نه ده کړې تا سره مګورې وفا نه کړې دغه خور ستارور سره حضرت حسن سره وفا نه ده کړی تا سره وفا نه کړی مکه عبد الله ابن عمر رضی الله عنه چې کوم د عمر فاروق رضی الله عنه زویره هغه ورته نصیحت وکړ عبد الله ابن عباس د حضرت عباس رضی الله عنه زویره هغه ورته نصیحت وکړ چې ګوره پام کوا کوفې ته لاړ نشه مزه کوفې ته د کوفې خلک در سره وفا نه کوي او موږ د تمینت کو زاری در تکو د خدای پنوم در تک قسم اچو چې کوفې ته مل او حضرت حسین رضی الله عنه کوفې ته اراده او چې د خامخازم نو دا سوال په تاریخ کې راځي چې ار کله دې ټول مشرانو دې منې کو دې ولې نه منې کې ولې نه ولې پاتې شی به
داغنی یو حدیث ما تر سیدری دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چی پا حرم کی با یو حیوانی یو انسان با یو انسان تا نبی علیہ السلام دا حیوان مثال ورکی یو حیوان با یو داغا دلا سبا دا مکی مکرمی دا حرم عزت بربادی گی نو اسنا کدر مکہ کی پاتش مدل تا جگڑا جوڑا شی نو دا پیغمبر علیہ السلام دغه حدیث مصداق زونه ګرځو اسنه هغه کزنه شمه چې نبی علیہ السلام دغه په حق فرمایي یو شی به چې دغه د برکت نه د حرم تقدس ختم شي دغه عظمت او احترام به ختم شي نو د حرم نه بار که جګړه کیږي دلته به مرا سره کیږي کوي نه تویږي دلته به تویږي خو چې کم از کم دا د حرم په عظمت کو نه شو بارو شنو خبر او دوی مو یما د شپې خپل نیکه په خوب کې لیدل دي نبی علیہ السلام اگر آتے و حکم کرے دا اگر حکم بز پاسداری کوم اگر حکم بخام خاز منم اس نتیجہ کا ما سر برابر کیجئے کہ ما مخالف کیجئے کہ زمرم ہو کہ جمدی پاتے کیجئے وی اگر سخوف دیوے نا دا خپل نکر راز و خپل جن فاشکول نگوانا دا دو خبر ہے دا دو خبر دا وجہ نا مجبور دی چیدی دا مکی مکرمی نوزی او در مقواق خبر ہوا کله دې یزید پلاس باندې دې بیعت کول نه غواړم دې خلیفہ د مسلمانانو نه دې دې په زور د خلکو نه بیعت اخلي خلیفہ خدا غنی کې په زور د خلکو نه مشری والی خلیفہ خو چې مقرری کې د مسلمانانو مشران او د مشورې خاوندان کوم چې مشرانی اغي به دغه انتخاب کوي بهر کې اگر خطونم دا پا مخیو چکم دا کوفی خلقو ترا لیگلیو او دا مسلم ابن عقیل دا تر دا زوی غلوم بے ختمو چا غوی چا دا کوفی خلقو خود مارے روی استقبالو کرازا نو ٹول چی سمر دا نبی علیہ السلام دا نبوت دا خاندان کم کسانو نا اگر ٹول لقافلی پا شکل کے دا مکی مکرمین کوفی طرف تروان شو بلار چې به کوم خلق مخه لور تل د بده تپوس کو چې د کوفی حال څنګه دی چې د کوفی نه وسو پاتل غریب او ته وی چې زونه تاسو لري خو ګوري تورې د ابن زیاد سره دی پام کوی د بار پهونه کې واقع د کوفی د خلق ډېر بد بار خلق د کله چې تاریخ ګور کنه په دوی په مختلف وختونو کې فتنه راغلي یو وخت په فتنه تاتار رااله او د کوفی لوی لوی خلق شهیدان کړل دومره وینه په بغداد کې او په دې علاقو کې وبېدلې چې د فرات د دریاب کې دومره وینه وبېدلې دومره وینه چې اوبل سپونه وي چې چا به ګلاس کې او پیاله کې اوبل اغشتې د وینه وډکې او کوفه کې دومره د دین کتابونه په خواخو په قلم به کتابونه لیکل او ټول کتابونه یې راوړل او په دریاب کې وغورځول پولې ته جوړ کړل د کتابونو نه پول جوړ کړل دومره کتابونه چې تاریخ لیکي چې چا به خط لیکه نو مشوانه به یو له دریاب کې به هغه اوبه د دریاب راواغشته نو هغه دومره د هغه سید لاسه د هغه کاغذونو د سید لاسه تورې وي چې په هغې باندې به خلکو خطونه لیکل او لوی لوی بزرګان او علما کرام او دیندار او نیکان چې څومره وو هغه ټول شهیدان کړل دا یو دور راغی ولې دې خلکو ظلم کړی اسم تاسو گورے پا کوفہ کے ہو پا بسرہ کے ہو پا عراق کے سمر خلق مری سمر پاکی شیدان کی گی دا ام اقا اثر دے اقا وجد دا مخک نرا روانا وجد چی دے خلقو پا دغا زمانہ کے دے نبی علیہ السلام دا خاندان سر دے لوے انتہائی ظلم و زیادتے کردے لیکن دتا خود تردہ غزوی اقا خط مخکی ہو مادر توی اقا خوب مخکی ہو دے برابر روان دے عبید اللہ ابن زیاد خوص پل تسلط پا کوفہ کے قائم خلق ہوئی اور ان سو کے ملک کل چالے پیسے ورکلے دباو شو خلق لخکر را روانے کل اور طول لخکر ہوتے حکم ورک پلار باندے چی تدیلار باندے دا تپدیلار دا اور چی کم جائے کم دا حضرت حسین رضی اللہ عنہ لخکر در تمخ کے راشی ناغ لخکر دی گرفتار کے مالے روانے او که چرته دی گرفتاره لزان ندر کئی
نو فوراً تسر قلم کی او کدی واپس مکی مکرمی دلی جی واپس پریم نده پلا روان مختلف قافلے رازی او دا دسر ملاقات کی گی بالاخر یوزے کی ورد دا مسلم ابن عقیل رضی اللہ عنہ دا ترد دوی دا شہادت اطلاع رو رسید اگر خط چی اگر کم اگر وسیعت پر ولا رو رسید خپل قوم اکین او غیسر مشورہ او پر جز بسکو دا خواقی منگن غلط ہو شو من خوی چی دا کوفی خلق دیر ادباری خلق دا خو بیدبار او خطا دی خود مارا ترد دوی رو بی استقبالو کر دا اگر مر گرتیو کر لاؤ بیا او مغی شہید کر سبق کر اس وقت مسلم ابن عقیل ہم شہید شو دا اگر چکم رونا دی دا اگر چکم خپل خلق دی اگیوی چی نو سو من خام خاکو چوی تی دوار سا چکی او حضرت حسین رضی اللہ عنہ پا دی سوچ کری چی ما اوکن نبی علیہ السلام پا حکم را روان شویم پیغمبر علیہ السلام خوب دی ما تا حکم کردی مشورہ دا طول خاندہ نبوت پا دیو شو کما شمان دیو که خدی دیو کلوی دیو کواری چیزو عرص چکی وڑی وڑی مارکی پلا را باندی کی گی وڑی وڑی مارکی بالاخر دیر اگدا واقع دا یو زی بل زی بل زی و مشور یو دا غم او دا افسوس یو میدان چیغا مشور میدان دا کربلا دی دا کوفی پخوا کی ام دا عراق پا علاقہ کی اغیط حضرت حسین رضی اللہ عنہ دی اقبل خاندان سر رو رسی او دا تقریبا دواو یا دریو یا کسان دی طول ما شمانو لیو زنانو نارینا یو خواه دا نبی علیہ السلام دا خاندان قافله دا و بل طرف دا ظالمان و جابران و قافله دا دا غیب مشران دی حر او زهیر دا غیب مشران پا دیکی اغیی سر خبره ترم شورو شوی تا سمزه کوفه تا واپس پریده نا واپس هم نشید لی نا ممخ کی پریده نا مشات پریده سبا کون ای بس یاو لارا دا و غدا دا چه تبا مونگ للاس را کی حضرت حسین رضی اللہ عنہ تاوی و مونگ با دی بوز و یزید دا او دا اغا پلاس و بیعاتو کنو خبر اخلاس او کدا خبر نمانه نو بلیس لارس تا دا پار نشتا نری مکی مکرمی تا واپس پریدو انری کوفی تا پریدو و مونگ دام حکم دا چه مونگا تا باندی دریاب دو بم بندو او بابا ام نسکی لوی فوج دی دا عمر بید اللہ ابن زیاد چی دا کم دی یزید گورنر دی حضرت حسین رضی اللہ عنہ ورطوی ارتا چی کیگی با خودستا دی فوج دی و تقریب کن کدا خپل فوج دی ما تا کینو یو دودری خبر دی مخی کن باقی جستا اس طفو خیبا کن یو دی رکھا دا ستا جلال رکی ارمانی ہوا ہے حضرت حسین رضی اللہ عنہ پاسی او دی طول قوم تو ایک قوم ما تم گورے و یزید تم گورے الا چا اولاد دے الا چا اولاد یا وا دو اندال کی دے پخپل اخو خ کوفی تے نیم روان شوی دو تا سرا گفتی نو جتا سو ما سر غداری کولا نبی ام ذرا گفتم کوئی خدا دولت او دے پیسے دا نشر انسان پر ذہن کی کینے سری نبی ار سی مار تو بے ایمان دے سری نبی ہے اقوم ورطوی دا فوج اگر لخکر چی سمرا دیوی تا چار آگوختی من خونین آگوختی نا اگر دری وارا بوجی خطونی تا پا میدان کیو گردو وی دستا سو خطونی او دا غین بی یو یو خط را گشتا دا اگر مشرانو چی کم پا دی لخکر کی موجودو افلان کشتا وی یو وی دستا خط دی کنه دی وی نا دا مانا دا بل افلان کی پا دی مجساسو پا دی لخکر کشتا وی یو وی دستا خط دی کنه دی اٹول خطونی ورطو قول وی دا منگلی لکلی چارا گفتے من دیرا گفتے بہر کے سخت مقابلہ دا میاش غالباً چے بیگالا و میاش خطری گمان دا کو موریز دا اللہ دی باران لم صبر ور کی قرآن لن کی جمعہ پکی رازی دما گمان دا دی چی آشورا با میاش تی پتہ نہیں لگی خو حکومت خو غالباً دی اتوار روز ویدی دا خویا بدا خالی رس شیا بدا اتوار رس شیا آشوری متعلق کسا احکام دی بلی جمعہ کی بدا بتاوئے
خدا میاشت د دې میاشتې د محرم چې کومه لسمه روځ د عاشورې ورځ چې ورته موږ وایو په دغه شپه باندې حضرت حسین رضی الله عنه د خپل خاندان سره بیا مشوره وکړه او خصوصا خپلې خور سره حضرت زینب رضی الله تعالی عنها هغې سره مشوره وکړه لیکن دا ګوره دا خاندان د نبی علیه السلام او کومه بهادري چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په سینه کې پرته وه هغه بهادري د زنانه او د ماشومانو په سینو کې هم پرته وه وروره ته چې په کوم مقصد را روان شوې هغه مقصد دې څه کړ زموږ مقصد خو دا و چې د حق دپاره ځو او د باطل مرسته او ملګرتیا به نه کړو هېڅ پروا نشته که ته په دې لار کې شهید کېږې نو هېڅ پروا نشته شهادت خو مرګ دی که نه نو موږ خو د مرګ نه خلاصېدی نشته که نن د مرګ نه وشو نو سبا به مرو که سبا نی بلوز به مرو بلوز دی بلوز به مرو نو خپل بچي سره زید العابدین علی بن حسین ابیمارم او ماشوم نوجوان کشر هغه سره مشوره کوي بچې ستا څه خیال دی ای بابا هېڅ نه بدل مرګ له ورځ مقرر ده او داسې خبره نه ده که زموږ دا مشران تاسو یا موږ شهیدان شو نو خو یوه ورځ ورپسې وروستو را روانه په هغې به م بیا یو بل سره ملاقات کېږي خو تا چې کوم خوب لیدلی دی او خپل نیکه درته په خوب کې څه ویلي دي بس هغه خوب خپل رښتونې ده هېڅ پروا نشته بیا ده د خپل قوم ته یو ډېر افسوسناک تقریر کړی دی خپل چې څومره د خاندان خلک دي وایي موږ خو د حق په لار کې روتي یو او د عدل او د انصاف د حکومت د قیام دپاره م خپل کوشش دی او د یزید د ظلم او د بادشاهۍ د نظام مقابله کوو هغه نه غواړو دا مقصد دی او خپل نیکه راته یو وصیت کړی دی په هغه وصیت عمل کوم هغې پسې روتي او د کوفیر ظالمانو خلکو راغوښتې مګر چې دې را سره دوکه وکړه خو وایي دا خبره ده چې ما د خپل نیکه نه او ما ته خپل نیکه نه دا روایت رسېدلی دی چې کوم انسان د الله په لار کې جنګ وکړي هغه ته شهید ویلی کېږي او شهید په دنیا کې مړی لیکن د خدای په نیز جمدی وي نو که موږ ته دنیاوي مرګ میلو شي نو دا زما یقین دی چې موږ به د الله په نیز جمدی یو هېڅ پروا نشته زمون اخیری انجام مرگ دے خو کدا شہادت مرگ منتمل ہوشی زمون ملاقات بد اخپل نکہ سر ہوشی زمون ملاقات بد اخپل پلار سر ہوشی او زمون ملاقات بد بدر او دا وحد دا شہداء سر ہوشی کیا غز زمون دا پارا لین روی فخر دے او بے اخپل خیمے چا سمرا وی ناغین گیر چا پیرا اور بلکا یو خندقی ہو کنا و پاگئی کی لرگی ہو گردو الور بلکا دی دا پارا چی اصلا سو بدبختیان دا شاتنا حملو کی نو هغه کې هغه خندق سره خیمه خخې کړې او په هغه کې چې کومې زنانه او ماشومان هغې ډېره کړې هسې نه څوک ظلم وکړي او زموږ په زنانو باندې څوک زیاتي ونه کړي حمله ونه کړي او بیا هم د هغې لښکر سره مخ په مخ شو او تقریبا د نبوت د خاندان چې څومره نارینه خلق و نارینه سوا د علی بن حسین چې امام زین العابدین ورته وایي چې دی بیمارو او دې په خیمه کې پروتو داغې نه ما سوا چې څومره ټول شهیدان شو نوبت پن نوبت او بدبختیانو پهې اوبه بندې کړې یو مقام کې چې تږې شو نو دا اواز یې وکړې ظالمان یو تپوس ته نه کوم وایي تاسو په ما د فرات د دریاب د اوبه بندې کړې دي وایي دا اوبه خو خنزیران هم څکي او سپي هم څکي ځکه دریاب نه خو دا ټول حیوانات اوبه څکي هغه اوبه چې خنزیران او سپي څکي د پیغمبر په نوسې هم بندې کړې دي خدای نه یېرېږي لیکن هغه ظالمانو په زړونو کې هغه د پیسې او د هغه مشرې او د دولت هغه نشه وه دا ټول شهیدان شو او د شهادت نه پس بیا هم پرې نه ښاوده سر یې ترې پرې کړه حضرت حسین رضی الله عنه او هغه سر یې یووړ عبیدالله بن زیاد دې وخت کې په مدینه منوره کې یو بیبي د مشکات شریفي حدیث دی هغه خوب دی یو دومه نوم یې دې وخت کې ما نه یېد وي راپاڅېدم ډېر هیبتناک خوب مې ولیده څه خوب دی ولیده وی نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خوب کې ولیده وی دوړې په خورې په الوتې دي او سر مبارک ببر دی او لاس کې ور شي سره شیشه ده او په هغه شیشه کې وینه ده وی ما یې تپوس وکړ چې د الله رسول ولې پریشان ہے څه چل شوی دی
ویخته مبارک دی ببر دی وجود باندې خور لوتی دی او دا پلاس کی دی شیشه دی ولادی کی سری وجهت تو قتل حسین آنفا وی دا حضرت حسین شهادت ناظر شیو دا لگا غن نیوینا میل آغا و آغاوینا راغشت دا دی بدبختان و زمان و سیم ماف نکر چی آغا بی بیرا پاس دا آغا خوب بایان تا دا عین اون آغا تیمو چی کم وقت حضرت حسین رضی اللہ نشید شیوی سر یولو عبید اللہ ابن زیاد تی مخا مخ کی خو یو خانک کی دا سر پروتو یو چکیر آواغشتا و دی پوز دلیو دا سر برول سم شو که نشوی او بیا وی را خلق وی د حسین رضی الله عنه حسن ډیر مشهور او خلق ډیر خشته دي وی خلق وی چې دا خشته دي دا چې دغه پاره حسن کې دوه درې خبرې وکړي یو صحابي دی مقام کې ولاړ او هغه لاس ولک لکو نیو عبید الله بن زیاد ظلم مکو زما دې قسم په الله کې رضی مخ نه خپل مخبل نشته او زما دې پرب ذل جلال قسم دې چې دا کم شوندلا دا چوکرا بره ما پدې خپل سترګو له دواړو جهانو سردار مبارک لیدل چې دا شونډې خپل کړې او ته چې کومې پوزې لا غزار رابرې زما د پرب قسمې چې ما د نبی علیه السلام مبارک پوزې لیدل تا نه لیدې دغسې ولکه څنګه د حضرت حسین رضی الله عنه هغه خاندان نبوت ټول راواغېشته او بیا هغې دسه تحفې تحایف عمرۃ المدینې منورې ته رخصت کړل لیکن رب العالمین دا عبید الله ابن زیاد نا غبدل سوره دې کدن نن نوارش یو فتنه کې رب العالمین دې مردار کړ مر شو قتل شو یو بل فوجي لخر کې یا راوی وی وی دا ولالم سرونه می قتل وی قسم په الله چې سرونه پراتو پکې دا عبید الله ابن زیاد سره پروتو یو لوی اجدها خامار می ولیدو وی هغه خامار دا سره روان دی او په سرونو کې نه وځي رانه نه وځي یو سر بوئی بل سر بوئی بل بوئی بل بوئی ویني غوړه دغه گورنر د عبد الله ابن زیاد پس په مو ابین کا او بیا وروته لا او بیا ورلا بیا بوئی کا او پس په مو کې دنه غ خامار ورنه نه و په حقیقت کې په دې میاش کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دغه نبوت د ګلون سره دا انتهایی ظلم شوی دا موږ د مسلمانانو د پاره یو ډېر لوی عبرت دی یو خو مسلمان لدا عبرت دی چې که د چا زوی د چا ورور یا څوک په خپله دغسې دا یو باطل په مقابله کې د کافر په مقابله کې ګیر شي د هغه د پاره د حضرت حسین رضی الله عنه شهادت عبرت دی او دویم د حق په د باطل په مقابله کې د حق د مرستې د پاره ودرېدل دا زموږ د مسلمان د پاره لوی عبرت شي ورونو یو خبره تاسو توکم زمون خلق عموما په دې وجه په لسم د عاشورې په لسم باندې مونږه غم کوو او څوک په دې باندې غمونه کوي او څوک د غم راځي اظهار کوي یره وی په دې ورځ باندې حضرت حسین رضی الله عنه شهید شوی دی څوک تورې جامې غوندي او څوک جړاګانې کوي او څوک فریادونه کوي شریعت کې دا ټول څه ګناه دي داسې به نه کوي ما راته تېره جمعه ویلو یو انسان په یو ورځ کې شهید شي دا ردی خبرې نه خني چې دا ورځ سپیره ده جمعه پر ورځ چې څوک مړ شو نو جمعه نه سپیره کیږي هغه انسان بختور دی چې رب العالمین ولې جمعه ورکړه یا د عرفې پر ورځ باندې څوک شهید شو دا به نه وایي چې د عرفې دا ورځ سپیره ده نه دا انسان بختور دی چې رب العالمین د عرفې غوندې ورځ ولا ورکړه دارنګه حضرت حسین رضی الله عنه د شهادت توجه نه بشک دا شهادت داسې شهادت ته چې زه هم آسمان ماتې دي نو په دې مات شوی قزمک اش لیدل نو پدې بش لیدل لیکن پدې وجدار وز یاد اش پس پیر کیږي نه دوی بختور چې رب العالمین دا عاشورې غوندې بختور ورځ باندې غیله شهادت ور خدا غی شهادت تر قیامت پورې مسلمان تا په تاریخ کې اوله دروازه کول او پرې خو د دې ورځې متعلق یو څو ضروری مسائل دي قبل جمعه پکې راځي ان شاء الله غبر تبله جمعه وي صرف دومره ده چه که چرته دا غی دا دا روز دا اتوار راتلا دی پا پا دی روز روجه نیول بهتر دی دلوی اجر و دلوی ثواب دی پکی نبی علیہ السلام و صحابه کرام با دا دی میاشتی پا دی لسمه با دی روجه نیول خو پا اخیری کال چه کل وفات که دنو فرمایی لوی لئن اقبقیتو الى قابل لأسومن التاسعا
وی که آینده کال پاتشم نو زبادی لسمی سره نه هم روزم روجه نیسم نو دو روز روجه نیول پکار اگه در روجه فضیلت او اجر به انشاءالله آینده جمعه که در تویم یا چه نور ده روز متعلق کم شرعان ده سنت و سو مسائل دی و که چرده ده روز ده خالی و لسمه نو بیاد جمعه پر روجه نیسه جمعه و خالی اگه روز ده اتوار و نو خالی و اتوار روجه نیسه یعنی در دیم میاشتی نهم و لسمه دور وزی روجه نیول پکار مستحب دی و دیر روی فیده در پکی پتا بولی گی چیره دا کمر وزده عموماً پر ایک حکومت هم دا چی کمیلانو که اغم رشتی ای دکا حکومت دا شیعگانو پک اخپل دا کسی پسی وی دی پک اخپل امام بارگاهونو که دا جلوسونو باسنو آغی هم پورا کوشش کئی چی از دیر وزده سمه کمه یا وزده نو با هر کیف چی کمه لسمه روزی نو اغا لسمه روز و نهم روز دور وزی کوشش که نفلی مستحب ثوابی روجه و نیسی علیر بفضائل و برکاتی دی بل جمعه که در تبایان بکن پا جمعات که رسول یاسین ختم و پا جمعات که زانون کل یو بل گتون که دا سنگ دیدی بارک بارانو دریگی و کنا دا زمان دا صوفی حضرت و طریقه دا دا بزرگان سا قرآن حکیم که اپا حدیث و کردی ذکر نشتا و زمان دا صوفی و حضرت و طریقه دا دا بعضی کتابونو بکلی دی چی باران نو دریگی سلور کسان سلور و گتونو که دریگی قبلی تا دی مخ کی یو کسی سور یاسین شورو که چی مبین تاو رسیگی ناغی دی بانگو سلور و بیا دی بل مبین تاو رسیگی بیا دی اگر سلور وارا بانگو نووی وکی دا سمر مبین دی پا دی باندی دی دا سلور کسان بانگو نووی پر وردگار با باران مو دری و ما دا توی نا قرآن که دی ذکرشتا و نا پا حدیثو که ذکرشتا دی دا زمان دا دی بزرگان و صوفیو یو طریقه دا او زمان پا خیال چی دا سو لازم و فرد گرن نری پکارا و که یو صلی کئی چی رک رب العالمین اسم باکی دی روی خیر دی او سور یاسین هم دا برکت صورت دی نو بهر کیف ممکن دی چی اللہ تعالی پی باران ادرے اجام دعاو که اداغ شهداء دا پارا چی دا کم تکلیف و کم ظلم اداغ خاندان نبوت پانی شوی دی پروردگار یقینا که من دعا کهو که نکو ناغی ارواح واقعی د شهداء و روحون سر مرگری دی خوال اللہ تعالی دی داغوی ارواح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم و نورو شهداء و سر مرگری کی و پروردگار دا چی چاور سر ظلم و زیاده کرده دی رب ذل جلال دی غیر سخت سنگین سزاو سنگین و عذاب دی پروردگار ور کی او دی دا شهادت دی رب العالمین در قیامت اقول دا مسلمان دا پار دا خیر و دا سعادت ذریعه و گردو لکی نور کی سمر شهیدان پا مخدز مکا دا کافران و پا ذکر را روان دی اللہ دی دا طول شهادت دا شهیدان و دا شهادت دا وین دا برکتنا زمان دا مسلمانان و مجاہدین کامیاب کی سمر مجاہدین چی پا مخدز مکا دی اللہ تی کامیاب کی او سمر کافران یهودان امریکانیان دا غی مرگری پروردگار اتواتا لاول وته هدایت دعا کو الله ده اسلام هدایت نصیب کی او قدر په قسمت کې نی په خپل قهر او غضب تبا و برباد کی دو کې ری باران نه پاره خصوصا ځکه باران واقعي باران خدای الله رحم او رحمت وي او ځکه لزيات شي بیا د الله قهر او غضب وي نو رب العالمین په جازول مو زیاتې نه کوي خدای زمونږ د ګناهونو او زمونږ د اعمالو نتیجه ده مون خلق زکات نه ورکو د خپل مالونو مون خلق د ظلم نه منې کیږو هر انسان بچي په پلار باندې او پلار په بچو باندې گاونډي په گاونډي باندې او یو بل سره ظلمونه او زیاتی شروع دي زکاتونه څوک نه ورکوي بدعملی فحاشه شروع دي نو دا هغې زمونږ د ټولو اعمالو نتیجه ده چې دا څومره باران شروع دی او الله تعالی دی دا باران په خیر او په برکت باندې ودرئ یعنې تاسو یقین وساتئ که دا باران همدغسې جاري پاتې شي نو څومره کچه نه چې پخې کوټې مټینګېږي او بلکې پرون خو زما ذهن کې پرون داسې دا سوال کوم دیم پروردگار پدی وقت زلزلہ مراوی یعنی که زلزلہ پدی وقت کرالا یقینو که جدا کچو پخیطولی بے غرزولی نو دا دا اللہ قهر دی دا اللہ غضب دی نو مسلمان مان دی تا سوری دل پہ انڈونیشیا کے پلکون مسلمانان شیدان شی مانا جاتا پوسو کو وی دا کافر اللہ نوجنی آدھا مسلمانان وجنی دا ولی ماوی چے کم سلیف زوی او پردی دوالا پا جگڑ شو نو خیار سلیف پل زوی وی پردی نوی خپل صدا ورکی خپل لا ورکی نو اخرت خاتم نه مسلمان خو په دنیا کې چې کوم فحاشو کوم بدعملی روان دي نو کم از کم دنیا کې به رب العالمین دی خپل مسلمان له صدا ورکی دا کافر اخرت نشته او د مسلمان اخرت شته دی نو رب العالمین دې موږ خپل قهر نو ساتي یا الله موږ غضب نو ساتي الله دې موږ اعمال د وجه نه باران ته موږ وی پروردګار موږ د خپل ګناهونو توبه واسو الله دا باران بند کړي یا الله ته بند کړي یا الله ته باران د صبر ورکړي او پروردگار دا خپل وطن او دا خپل مسلمانان دا خپل حیوانات دا خپل غریبانان
پروردگار دې خپل غضب او دې خپل قهر نه محفوظ کړي کسمره مریضان دعا وته کې الله ولې شفاء ورکړي سمره قرضداران دي رب العالمین دې قرضونه خلاص کړي سمره مسلمانان حج لتلي او یا التقات دې راغلي دې دعا وکړي چې ټول مسلمانان والله قبول شوی حج نصیب کړي چې کمل تیسار دي الله دې په خیر او عافیت رو رسولي کړي او زمونږ رب العالمین دې بیت الله حج نصیب وګرځولي کړي وصلی الله تعالی علی خیر خلق محمد و آله و اصحابہ